بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ګرانو کتونکو، تاسو ګوره پروگرام د بابړ د شهیدانو په یاد کې په ځانګړي خبرونه کې ستاسو قربا سید الله ترکه او ما سره په سټوډیو کې ناس نزار یوسف دیسه نزار صاحب، تاسو ته پروگرام ته پراتک هرکلی وایو. ډیر مننه کوم ستاسو، ډیر خوشاله یم تاسو سره ملي په دې دوره تاریخي خبرونه. نزار صاحب، په ټول ناولنې سوال زما دا دی کوم چې د نوي کول دي چې هغه ته پته لګي چې دی بابړ ته د پښتنو کربلا ولی ویل شي. سید الله خان استاسو او استاسو د مشرتابه د خالد خان او د جلال ډیره زیاته مننه کوم چې دا دومره لوی تاریخي واقعیا چې دا د پښتو یو ملنی ټلویزیون دی چې غن مانځي او د پښتنو د را روان نسل ته چې کوم دا ماشومان چې زموږ دي نوې کول چې زموږ دی هغې ته دا وکړو. زما خو دوره پوهه دوره علم ما څخه نشته چې په دې هغه سې تاریخي رڼا واچوم کوم چې د واقعي حق دی، ځکه دا واقعه دومره لویه واقعه ده، دومره لویه د غم او د درد نه ډکه ده چې په دې لو ډېر لوی عالم فاضل سړی په کارو. بل دا واقعه ډېره ترخه واقعه ده، دا د اووسو شهیدانو دا د زرونو د سیوا ټپیان دي، خلک پکې زخمیان شوي دي، دا د هغې کیسه ده. نو ضرور زموږ نه خبرې چې کوم دي په اول کې ته چې دا بلکې ترخی که مونږ تاریخ راسپړو او په تاریخ په خېټه کې بلا ډېر ترخه پراته دي. دانګه ستاسو د اولنۍ سوال ځکه دا وکړو چې زموږ د نوي کلکو ته دا پته ولګي چې د بابړې بابل څه شی دی، د شهیدان ملي منځل شي او چې دا کله شوی ده او ولې دا واقعه مخې ته راغلی وه. دا په 12 اگست په 1948 کې د پاکستان د جوړېدو یو کال شو او بلا ډېر خدای خدمتګاران باچا خان پخپله دا په جیل کې خدای خدمتګاران وي چې دغه خدای خدمتګاران خو چې کله انګریزانو نیولي وو نو دې غریبانانو دې خدای خدمتګارانو د وطن د ازادۍ د جهاد د پیرنګي سامراج خلاف کوو. نو اوس چې خدای وطن آزاد شو، پاکستان جوړ شو، نو دغه خدای خدمتګار دې را خوشی کړی شي او د باچا خان دې را خوشی کړی شي. دا غیر لپاره یو مظاهره دوی چې موږ په 400 کې ځای کېږو اول تک به مظاهره کوم رو ټول پښتونخوا نه خدای خدمتګار چې کوم دی نو ول تر جمع شو د بابړ دې مقام ته. نو دغه ته چې دی کله راجمه شو د دینه مخکې حکومت دا کوشش وکړ لارې بند کړي، 400 مکمل تور باندې راګیره کړ، شپولې ته راتاو کړ چې په اس طریقې سره د خدای خدمتګار رنګ شي، اوسوک په یو لاره، اوسوک په بل لاره، سب په ست طریقې سره په زرګونو خدای خدمتګار یو ځای شو. دې د حکومت نه دغه وخت اجازه نه واغسته دی، حکومت نه ویلي حکومت ته اجازه ورکړه. حکومت په اخیری وخت باندې چې په زرګونو خلک راغله که سباس مظاهره ته، نن حکومت چې تاسو را مظاهره نشي کولی، هغه خدا چې زرایم نه ویده میډیا هم نه چې تا خلکو ته خبر ورکړه چې تاسو نه چرته فیسبوک باندې دا واچو په زرګونو خلک را جمع شو، بیا دا غي مخنیوي ته څنګه کولی شي؟ بیا هم خدای خدمتګار خو د ازادۍ په دې ټوله جدوجهد کې، د ازادۍ په دې ټوله مبارزه کې خدای خدمتګار خو چې تشدد نه کار نه غسیر او بیا په یو پرامن مظاهره و روډ غي نو بلاک کړي نور سره څه کار غي نو کړي. دا چې کله دغلته کې وی راجم شو ټول هلته دا دغه کې جزو اول تک چې کنه غالي خان بابا په جمعات کې چې کنه په هغه کې به موزکو او هلته کې بل حکومت دا غوښتنه وکړو چې دا په زرګونو خدای خدمتګار په سونو خلاف نن په جیل کې پراتی دي، د دې پیرنګي استعمار خلاف مبارزه کړې ده. نو دا تاسو را پری دي نو دا خلک دومره ډیرو او سالار امین جان خان د دې جلوس ته دی لاریون چې کوم دی د دې مشرکو له دې په سر کې را روانو بل اړ خدای خدمتګار وته دی او ځنه بل ضرورون دا په مختلفو لارو چې دغه تر ورسېدل. نو مخکې نه د حاجی بابا په جمعات په چت پانی دا سره ایپسی پولیس دا ناسو او بالکل په ګوڑا باندې چې کنده نه لا شي خو دا کسي تیارې کړو د دې د مرګ د مخ کې نه لکه دې ته لکه ناسو دي غریبانان لا سوي لومنو د دې څنګه عمره خلک الته کې ور داخلي دل عمره جته راتله داخلي دا د بار نه پیلا دز شروع شو چې دز شروع شو او عمره قطار کې خلک لګیدل بیا قطار کې خلک لګیدل خلک بیا سالار امین جان خان چې کنده وغره منډه کړو خلک ودر چودر کوي بیا خلکو ته غي نور خدای خدمتګارو چې تاسو وګورئ کې لکه دا ګوله در دې پوره چې په سونو غریبانان په دغه وخت کې شهیدان شو. نو بیا چې کوم دا خلکو سچلو حکومت یو دا خو یو غم شو چې تاسو خو وای چې راکد نور دین نخره راغلی نو په دې واقع کې موږ سره ولیدل په دې کې ما شومان او زنم هغه بیا هغه یو بل دردناک بل کله چې دا هر څه وشو او دا ډز دې نه بس کولی د خو شا کورونو نه بلا ډیرو زنانا سر جلو سر راغلی وي بلا زنانا په سر قرآن شریفونه کې خودل او را لاله قرآن شریفونه دغه سر پولیس او د ایف سر مخ کې ودرول چې ګور تاسو پرنټ ایرپورټ چې کوم درغه مخ کې چې خدای ته ګوري دا ډز مکو دا خو بی ګناه بی خطا بی ضرر خلک ته نه پلاس کې کوتک ته نو څه حاصل اچته صرف راغلی مظاهره کوي او دا عمل تاسو کوي. نو هغه زنانه مو وشته
او هغه کوم قران شریفونه هغه شهیدان شو او ماشومان شهیدان شو نو دغه خو یو عمل شو بیا دغه مړي چې پراتو په دغه میدان کې دغه مړي حکومت سخو خلکو ته او تختول سو حکومت دغه مړي وخت نو سي سين ته ورغول سي سين ته ورغول او سي وړند چار سدي تاڼي ته او خلکو لوي چې لکه دا چې مونږ په تاسو کې ډزې کړې دي په دې زمونږ د حکومت ګولې لګېدلې دي تاسو باندې اوس پیسې را کوي مونږ ته نو اره به مونږ تاسو ته واپس کوو چې په کوم ګولو باندې مونږ تاسو د رونا تاسو د زمان د پلاران د درنام د شهیدانې کړې دي د دې کې ګولو اوس پیسې را کوي بالکل د ټول نړۍ په تاریخ کې چې مونږ لولو معلوم تاریخ چې څومره لري چرته دانې نشوي چې چا څوک په کومه ګولۍ وشتلې او بیا ریاست او بیا د هغې خلکو نه دا غواړي چې حکومت پانی ما کومه ګولۍ چلولې د دې دوره قیمت ته ماته راکیم نو الته بیا د سرو نسیوا مړیوړو د چار سدي تاڼۍ ته او الته غیر ټولې بلر خدای خدمتګار لاړ ملتونو ته کچرا مړی مونږ راکئ چې دا مونږ اوسو خو ویر دې پیسې راکئ نو بیا د باچا خان او د دې روتي نی کچ کوم میرمن خان د اغې دونیم سو درې په ځمکې نیلام کړی په هغه وخت سره او د اغې پیسې وړي او اغې جمع کړی نو بیا په درې مورز باندې چې موږ ډیر خراب شو نو بیا غمړي هله خلکو ته چې کنه په والا کړل اوس دا ځان دی ډیر لوی دردناک واقعي را بیا چې کله غیل ته خلکو مړي شو یو بل خدا غینه د اجرت او دا چې په کوم ګورو لګیدلی او بیا غ په تڼه کې پراته یو خلک ورته پخپو کې رغړي چې مول خپل مړي واپس راکې او هغه ورته چې دی ګورو پیسې راکې حقیقت کې ډیر دردناک وخت دا خو ته بل خبره ده تاسو چې کله دغه مړي خلکو راو چت کړ نو بیا د پنجاب نه او د ټولې پښتونخوا بینډو ګوډه باجواله راوستو چا چې بخپن مړې وړونو ډولکی باجواله بسره لګل چې کله باغی جنازه کوله او کله باغی مړې خاخو خلکو به ته جوړې خورول چې خدای ته وګوري دا ډولکی مونږ دلته کې چې کنه خپل مړې خاخو نو په مقبرو کې به وته ډولکی غول د ګورمنټ اپ پاکستان چې کم د مسلمانانو په نوم او د لالا په نوم باندې کمل جوړ شو نه غیبه جنازو ته ډولکی غول دریاست کار یعنی ته سوچو کو حکومت کو لغه وخت دا ټول کار حکومت کو عجیب خبر دا وا چې زموږ صوابای په ګلډیر شهیدانو هغه چې کلو تراله دلته نور په شټول کې باجی ولې ګل مقبره ته چې تاسو ته ډول کې او باجی غوي دغه یو ځان له عمل دی په دې کې چې موږ وګورو په دې کې وای چې شپک سو او یو یا کسان شهیدان شو شپک سو او یو یا په دې کې د یو اندازې مطابق 200 زنانه شهیدان شو په دې کې 14 ماشومان شهیدان شو او په دې شهیدو زنانو کې د اسپندیار خان مور هم شهید شوه چې په دې کې زخمی و بیا په سلور 15 ورځې پس هغه پاک رسیدل د اسپندیار خان د ولی خان کورواله د اسپندیار خان مور کوم په دې دغه زنان چې شهید شوه دا بابا له په دې شهیدانو دا هم شهید هغه شهید شوه په دې واقع تاسو اندازو د دې ظلم او د جبر چته چې موږ د زادای له تحریکونه ګورو موږ د هندستان کې چې کله د پیرنګي په پنجه کې ګیرو او خدای خدمتگار او ټول بری صغیر او فاکین خلکو د پیرنګي استعمار خلاف اجد جهد کوو نو په اغه کوم ډیر خونړای پیښ شوی ډیر خونړای پیښ شوی دي خو دا سینې شوی لکه دا چې کم دی د بری صغیر پاک هند په ټول تاریخ کې او د پښتنو په 3000 کلن تاریخ کې مغول ډیر ظلمونه کړی چنګیز خان دلته ډیر ظلمونه کړی پیرنګي سامراج دلته ډیر ظلمونه کړی سکانتی راغلو ډیر ظلمونه کړی خو په یو ځل شپک سو کسان او داسې مخامخ بی ګناه بی خطا هغه په جنگ ور یو طرفه به ګولای ورې دي بل طرفه به ګولای ورې دي خو دا خو داسې د عدم تشدد قائل خلک هغه د عدم تشدد یو خو چې سره هیڅ شنه نشته او بل خو چې نو سره ټوپک او سره د ټول اسلحه او هغه شهیدان کیږي دا خبره کوم خو موږ سره وخت شوه د دمه ګرانو کتونکو موسی د دمه وخت شوره او په هلو ولا شانت دمه او د مینه رستو برادو د ندار سره خبري جاري ساتي ګرانو کتونکو د دمه رستو بیا د بابړې د پښتنو د کربلا په ولې سره نظر وسلځي صاحب سره نظر وسلځي صاحب د تینا لوان دیم چې کله باچا خان د انګریزانو په وخت کې افغانې جوړ کړې و په کیسهونه کې هغه چې کله مظاهره کوي پای بني ګولې ورې دی اخو د انګریزانو د دلته نه د استو خبره و د دې نو لازمی خبره د ریاکشن به حکومت کو خو دې وخت کې خود حکومت د استو خبر نه و پاکستان جوړ شو او نو بیا ورې دا په خدا سره تله ګوره اسه خود پښتنو دا ټول وطن چې سړیوږي په لاره وبرکی پدې کې تاسو کنداو نشته تاسو غر نشته تاسو میره نشته چې در پښتنو وینه د خپل وطن دا زړه لپاره نه وته شوی
کله پیرنګي سامراج خلاف او کله مغول خلاف او کله چنګیز خلاف زموږ مشرانو چې کندل مقابله کړی ده. خو دا په اول ځل باندې ما خو تاسو ته وی چې دومره لوی خونړای پیښه شوې ده او دا د یو ریاست ته طرفه شوې ده. نو دا دې ته موږ داسې وایو چې لکه پاکستان آزاد شو موږ په یو آزاد ملک کې ژوند کوو. باچا خان د آئین ساز اسمبلی ته لاړو د پاکستان د وفادارۍ حل پې پورته کړو. وی وی چیرې موږ د بری صغیر د تقسیم خلاف اوس بری صغیر تقسیم شیرې پاکستان یو کوټلی حقیقت دی. موږ غواړو چې پاکستان په ترقۍ کې د پاکستان په جمهوریت کې په دې کې خپل رول ولوبو. موږ تاسو سره د دې وطن په ودانۍ په آبادۍ کې دا ټول خدای خدمتګار د تاسو سره په دې کې شریک دي. او قاضی اعظم محمد علی جناح ته دعوت ورکړه چې ته چار صدی ته راشه خدای خدمتګارو مرکز ته راشه موږ به تا میلمه کړو ته به راشي زموږ ټول خلکو سره به خبره در وکړي. دا یو ډېر لوی قدم و. او قاضی اعظم محمد علی جناح رضا شو چې بیا ویدی شي چې دا کوم پیښه راغلی وه. نو دا قیوم خان په وینا باندې چې دا شعر د زموار چې نو قیوم خان اوس تاسو دغه کیسه کو سردریاب ته ټول خدای خدمتګار د دریو ورځو مخکې د جلسې تیاری کول او هو ګلونه راوړل او په لارو کې ډېر سپایانې کېدې چې قاضی اعظم محمد علی جناح راځي. او هغه ته په اخر کې د دې ریاست خلکو وي دغه قیوم خان او دغه ملګرو وته وي چې ته مراد او ګنستا بالته کې پک سردریاب کې مړ کې چې د خدای خدمتګار ټول تحریک د دې خبرې گوا دی چې هغه چې ته په میږي خپل کې خو دا نو قاضی اعظم محمد علی جناح په شان یو لیډر دغه ته د تاوان او د زیان او دغه ژوند وستو باندې څنګه سوچ کړو. بهرحال دغه ته کې دغه کې سروانه شو او بیا د خدای خدمتګار حکومت چې کوم نشه پتی پاک هغه وخت د پښتونخوا په اسمبلی کې د 50 ممبرانو په 50 کې سلور دیش د خدای خدمتګارو او شپاړس د مسلم لیګو په دغه وخت کې دو دهای اکثریت خو یې سره وو. هغه اکثریت په دغه وخت کې دغه حکومت چې کنده نو دا ډنګ کړی شو ډاکټر خان حکومت چې چې واضح اکثریت وسخه او د قیوم خان حکومت د شپاړس ممبرانو په زور باندې جوړ شو. اوس دا په دې کې بیا دا څه شي دا یوازې قیوم خان نشي کېدی. قیوم خان د چا نمائنده لري دلته یعنی که خلک د قیوم خان نوم چې اخلي نو یوازې قیوم خان نه لري. نه تا کور ستا څه خبر وکم حکومت چا ډنګ یعنی په اکثریت باندې اقلیت چا کې نور پاسه حکومت کې نو او کله یوازې قیوم خان وې او کله دا لوی واقع شي وې نو هغه قاضی اعظم محمد علی جناح ژوند دیو نو دوره دې پس سلور دې پس لسر دې پس شل دې پس په دې نو پښتنه کړې و چې دا دور لوی قتل عام دیول کړی دا بی ګنا بی خطا خلې ټول مل کړی یو کمیشن به دې لپاره جوړ کړو. باچا خان ولی خان سره به رابطه کړې و هغه څه به خپتو کړو چې موږ په دې ډیر خپایو. نو دا د دې ټول واقعیت چې تاسو وګورئ نو دا یوازې د قیوم خان کار نه لري بلکې ریاست پکې ور ریاست تم د خدای خدمتګار حکومت لنګ کړې د دلته د ریاست نمائنده ناسو د چې کم کار کړې د ریاست په نمائندګۍ باندې کړې دا د یو کس کار نشي کړې. قیوم خان خپل د بنیاد د خاورې کې نو هغه دومره مضبوط سره نو چې هغه دومره په شپږ سو پښتانه وسو پښتانه زمون زنانه زمون ماشومان د په ګولو باندې وشتل دا چتا کلمني نو موږ چې سور سیاسي خلک ته هغه دا وایي چې دا د وخت ریاست کارو او د ریاست مشامل د دین لوان دي چې کله قیوم خان په مسلم لیگ کې نو شامل شوی دی په کانګرس کې نو دی یو کتاب لیکلو چې پاره کې د خدای خدمتګارانو پای کې د باچا خان د ولی خان یا ډیر زیات صفاتونه دي کړي او د پاره پړه کړې و چې د دې د حق ورکړي چې څه غواړي. دا کتاب د لیکلو او دا کتاب ډیر خرصوم شو کله د بادا مرغه چې د پښتونخوا وزیر اعلی شو قیوم خان د دنیا په تاریخ کې داسې چتنې دي شوی داسې خلک د خلکو په سیاسي نقطې نظر کې بدلون راځي. نن زه خبره کوم سبا زه د خپل علم او د خپل پوهې او د لستې پرانا کې حالات او واقعیت ما یو بل ځای کې ودرې کنه خلک د خپل سیاسي موقف کې راځي علي بي پارک راځي خو دومره فرق د چا په سیاسي موقف کې چې سړی کتاب چاپ کی او په خپل کتاب د دنیا په تاریخ کې دا عمره سړی د قیوم خان چې په خپل کتابه پابندي وړه سره پابندي نه لګوله وی وی کدا کتاب چا څخه اومته شنو درې کال بکې دي او دا کتاب چې چا څخه دی او غي خوا کې تاڼه کې یا پټورخاني ته وسی نو دته به په هغه وخت کې 100 روپۍ ملويږي مختلف چې دا ټول کتاب چې سور دی چې دا خو شمرې چې دا ټول را جمع کی وی سي چې ختمي کې لګا نو دومره په ځد د دنیا مو خوږه کنه نه پاکستان جوړ شو عجیب عجیب وقویات زمون کشر کول ترغه پته نشته. دغه کتاب دوری کو د باچا خان او ډاکټر خان په کې دومره صفاتونه کړو بلکې دغه یو قسم داسې وجر پښتونستان مقدمه وا دغه چې پښتون وته یو آزاد ریاست په کار دی په دغه کې ویجو او بیا اکدم په موقف کې دومره لوی بدلون راته چې شپږ سو وسو وخت او زه تاسو ته بل خبرو عجیب خبره دار چې بابړې په میدان دا کم خلک شهیدان شو
کم خلق زخمیان شو د دې زخمیان واقع را تو دا چې کم خلق زخمیان شو دا چې سپیتالون ته راله سپیتالون ته او کم شو چې دې له مرهم پټای نه کوي دې له دارو درمل نه ورکوي هغه په کور کې ناسو زنانو بوله کله کور کما نه کله اوس کله بل سره لګول ډیر زخمیان په دې وجه مړ شو چې د ریاست یو سپیتال هغه دارو درمل نه ورکوي پټای وته نه لګول یعنی د ظلم انتها وا د ظلم د ظلم داسې انتها ده چې سړی ورته حیران پاتې شي چې لکه دا دی او دی واقعې چې کوم دی دی د پښتنو په تاریخ د دوی په سیاست د دوی په سوچ د دوی په فکر په دې هر څه باندې ډېر لوی اثر غورځولی د پښتنو په سیاست کې دا تور وس چې ده پاکستان چې کوم سټیټ دیس د دې او د پښتنو د سوچ چې دی یا د پښتنو چې کوم کمی سیاست په هغه کې چې کله باچا خان د قائد اعظم محمد علی جناح دعوت ورکړه چې تاسو راشي سر دریاب ته چرسا دی ته په خدای خدمتګار سره به ملاقات وشي او په شریکه به دا وطن چې کوم دا ودانو دا بابادو که دغه کار شوی د دې وطن تاریخ به بدلو ځکه چې قائد اعظم محمد علی جناح به نیغ په نیغه خلکو سره تعلق جوړ شو چې کوم تحریکونه د دې خاورې د خمبیر نه راوتي هغه کار ونه شو نو چې کله دا کار وشو او د ریاست ته خوا وشو او دومره لوی ظلم دومره لوی جبر وشو نو دې د پښتون قومي تحریک او د پښتنو او د پاکستانی ریاست په منځ کې یو ډېره لویه فاصله پیدا کړه چې هغه فاصله نن هم موجوده ده نن هم هغه موجوده یو خو دا اثر وکړه دویم اثر یې دا وکړه چې ته د ریاست ټول مشینری ولاړه که فوج دی که پولیس دی که ایف سی دی که فرنټیر کور دی هغه دا ډزې وکړي بیا په اسپتالونو کې دارو درمل څوک دغه بنې ځانو ته نه ورکوي نو دلته چې کوم پښتون قومي تحریک دا وګڼل چې ګنې دا ټول ریاست د ریاست ټول مشینری زمونږ په ضد باندې په دې کې په کار راغلی یو خو دا ډېره بنیادي خبره بله خبره دا وشوه په دې کې یو ډېره تاریخي بدبختي وشوه په عمري ځل د پښتنو او د اسلامي تاریخ سره د ټولو نه لوی ظلم هم د بابړې په ځای شوی وایه ولي ځکه چې ته وګوره زمونږ روایت پاتې شوي دي د جنګونو په میدان کې چې کله زنانه راغلي دي هغه خپلې لوپټې خورې کړي دي نو که هر څومره ظالم سړی و نو هغه ټوپک ایښې ده که تماچه اوسه که تماچه ایښې ده ظلم او جبر توره و توره ایښې ده دا په عمري ځل وشو چې زنانه راغلي په لاسونو کې قرآن شریفونه لوپټې ورته سره لرې کړي جولای ورته خورې کړي او هغې موشتې شوې هغه یې موشتې نو یو خو دا را چې دا کومه د بابړې پېښه ده دا د پښتنو په کلتور په تاریخ زمونږ په سوچ زمونږ په فکر او د دې خاورې چې کوم تاریخ دی په دې کې د دین ټوی بدبخته واقع بللی شي بله داسې چې ته شوي نه دي چې چا څخه په لاس کې زنانه څخه قرآني دومره ظلم خو پیرنګي سماج دومره خو په جنیا باغ کې هم هغه نه دی کړی دومره په یو ځل باندې خلک وغلته هم نه دي ویشتي ټیک ته پېښې شوي دي خو دومره خو نړۍ پېښه نه ده شوې نو دا وشو چې د پښتنو دا دویم اړخ دی چې د پښتنو د تاریخ کې داسې واقع نه شوي په اسلام کې هم داسې چته نه شوي اسلام کې چته نه شوي چیرې داسې په یو مذهب کې نه شوي په یو مذهب کې نه شوي چې یو مذهب مقدس کتاب ته وسی زنانه د سره پړو خپل ستا خپو ته تا کې دي چې بس کې خدای ته وګوري دا ګولې وګوري او بیا بل ورځې کریم خان په اسمبلی کې وې چې شکر دی وباسي چې زمونږ د پولیس او دې څخه ګولې خلاصې شوې ګنې دا شته باندې هم ژوندې نه وتلي زمونږ د نن خبرونه ځانګړې خبرونه را د بابړې د شهیدانو په ویاړ د هغې په یاد کې خو مونږ سره د دمې وخت شوی دی ګرانو کتونکو مونږ سره شوی دی د دمې نه پس پر ازو او بیا به حیدر یوسف دي صاحب سره خپله خبرې جاري ساتو بیا د بابړې د شهیدانو په یاد کې د ځانګړې خپرونه کې میدان یوسف صاحب سره میدان یوسف صاحب دا توره دردناک وخت واقعا د پښتنو په تاریخ کې دا توره بس چې دا دومره خلک چې هلته جمع کېدو د دې وختنې سمې ولې د څه لپاره ده یا چې دا سټیټ په غوسه کېدو یا خلک په دې دومره غوسه راتله ماسومانه باچا خان یې نیولی بیا چې باچا خان خو د پیرنګي استعمار خلاف د بری صغیر پاک و هند د ازادۍ علامت دی باچا خان را خوشې کوي
مسونو خدای خدمتگار د ریپور د ډیرو په ډیرو ډیرو نه تړ دا غریبانو له خوشی کې دا پر دې وطن مبارز دي دا وطن آزاد کړي دا را خوشی کې او په دغه وخت کې ګورنر یو حکم جاری کړو اټی جاری کړو چې دلته کې څوک ریاست چې وړي نو هغه بلاد سوچي نشلی وشي دا جایداد هم نیلام کولی شي او هغه د دریو کالو په بندیخانه کې بند د دې قانون کړه او د باچا خان او د خدای خدمتګارو در خوشی کې دوه لپاره بس دا معصومانه غونډه کې خبرې وي چې دې لپاره لیکنه نه ده ټول دا جلوس او د بابړي د واقعې د دخلې دې لپاره راځم کېدل او په جمعات کې چې موږ به وکړو دا و به وکړو او بیا به دا مطالبه حکومت نه خو بیا دا دومره زور وشو دا دوره یعنی دردناکه کیسه د پښتنو د تاریخ د ټول ورځ د بابړي د دوه شهیدانو او د شهیدانو د او دا د روسو په وی د دې پاکستان کې اوسېدو په ټولو دا خبره به سفر پاره نو ته به یو کام ته یا خپل راتلونکو نسلونو ته د خپل مبارزې تاریخ خیر د هغې تاسو خدرې لري یو لارې تاسو خدرې چې د مذهب چې کومه لاره ده چې د جومات ته ممبر نه ویلې کېږي د دې وطن دادا اتلان دا چې موږ دلته کې نن په کلاو فضا کې د خپل دین خبره کوو د خپل کلتور خبره کوو دا به مبارزین چې دې مبارزه کړې ده نو یو خدای جمعات ممبر دی دیم سیستا سره ستاسو تعلیمي نصاب دی چې ته په نصاب کې بابړې پاول باندې یو مضمون شامل کړي چې په بابړې کې څه شي ستاسو کشر ګل تر ستاره کې د نسل ته دا غي نه پټه ولګي چې په بابړې کې کوم کوم واقعي شي دریم سیس میډیا چې د میډیا د لارې لکه ساتي د تاسو څنګه نه وړي پور د ودانی د خالد خان پور د ودانی د جیلانا پور د ودانی ستا او موږ دا واکو چې راتلو په شانتۍ کې ستاسو پاسو ټي وي په شانتۍ کې تاسو چې کوم نن نور ټي وي جنو نه چې کنه مخه ترا شي چې تک کسې په دې ستونزه باندې پروګرام کې دې مخه ترا پروګرام لري و درې ملار د میډیا چې میډیا د لارې بخاله خبري اوس خبره دارا چې د دریو کې یو لار یو سیس پښتنو څخه نشته نه هو تعلیمي نصاب کې را خبره شته مستانه سره بسنګ خبري نه 50 صد کې په دغه د بابړې په مقام په کال په کال یو جلسه وشو باچا خان بو تراته ولی خان بو روزا اسمان دیا خان بو تراته دختر موز بو مغی دغل دکی دا با جمعات که کوا رکا دا روایت بیا دکی دغل دکی بیندون کوا دا با تبراتل دغل کان پکا نور پا دیو والی بانی سسر گرمی نو دا پختنو پا دب کی دا دیو ری رو بیا بار خشتا پا دی ناولونه ری کلی شیدی پا دی افسانه ری کلی شیدی پا دی بلاده خخ نظمونه ری کلی شیدی او دا دا پختنو دا مزاحمتی سیاست او د سټیټ خلاف د سیاست د ټول لوی علامت دی چې نن هغه خلکونه چې په دې وطن کې د جمهوریت لپاره په دې وطن کې د بشري حقوقو لپاره په دې وطن کې د ازادۍ او خپل واقعي او د خپل ژبې او خپل کلتور خبره کوي د هغه وینې کې حرارت پیدا کوي او هغه ته چې کوم د یو روس دی اوس په دم کې هیڅ قوت وته ورکې نه شي نو بابا یادو نو موږ ډېر قوت راکړي دې خبره دار چې دې څو شپږ سو کسان بلشو ته پایار چاکټن چا د چانه ته پوسنو کې را شپه وسو دا بي ګنا زنانه ولې مړ شو دا مشومان ولې مړ شو دا قران شریفونه د روح مقدس کتاب د خدای خیری کتاب ولې په ګورو مشت شو ولې شهید شو دا ته پوسې یا سکون او هغه بل چې او یا کالو شنو ننو روان ننو د ټي وي د کیمرو مخې ته د ریاست د ټول ماشينډري مخې ته پرون ما او تاری دی چې په دولسته مې باندې په کراچۍ کې پښتانه لکه د مرغو په شانتي مشتري شو چې یو دې کې مو هغه نه خپلې په حوال لکه د اغه مړو چې کوم دی هغه 55 پړ د اغه اچا تا کوسو نه نه د شمالي او جنوبي وزیرستان خلک د نسل په حساب باندې کړيوال او به نشته غریبانه په کور نه سم نشته بازارونه وړاند شو نه نو مې د کس تاوري دې به ګنا به خطا د سواد ګلورین سیمه نه خلق چکن نو کڑیوال شو جرم سو یو کس راغلو دری کال دخل کو تبلیغ وک یہ ټولی مشین دا وتا کتیدل او بیا دوم خلق نو زوم چې هغه عمل کې دي چې په بابره کې شو شو ته دی اکد باخ کې وګور دی اکد با په پاکستان سره پښتون دي دي د اس به اختلاف جلسه کیږي په پنجاب نو خلق راغلي دي د سن نو ټول سیاسي مشران راغلي دي د پښتون پاک سیاسي مشران تللي دي او بیا پښتنو بلا له شو درا خو تاسو ګورئ چې دومره لوی ظلم او زیاتی وشو د باچا خان د ولی خان د خولې یو خبره د بغاوت څوک نشي خبره ما
دومره ظلم بلدا کې شو بینه زره کوم لاش ور ټول سن ورولس دا کتلو پسند کې نه چا ریل پیخو نه چا بینک پیخو نه سبل سره پیخو وختره شپږ سو جنازي وړي په کوم ورځ دا زرداری دا ناراو لګوي پاکستان کپن خلک دی آرام شو خو زمون مشران چته وتا سو ګوري زمون مشران تاریخ ته چری د بغاوت نه رنه کو د کرکی خبره نه کوي د نفرت خبره نه کوي خو څه کس دا وایم او یا کاله پس نن د تک تاسو نه سي او ستا په ټلویزیون کې شي دا خبره کو چې دا معصوم خلک چې کوم دی په کار د شنو خپل ګوتو د تاریخ خو په دې بین سره کوي نه درې څه څه چې مونږ کوم لیکوال دی یا کوم شاعران دی یو وخت قدم دی وخت خیال کړه دې خوري کاني ګوت شي دا نه یې خپل حق ادا کړی دی خو دا سوال د ملک سره دی چې تیر پنځه کاله نه او نشته په دې او په دې سټیټ کې څو وخت دا په لاس کې راځي په دا وخت په سټیټ یا په هغه خلکو باندې فایر راځي کوم شو او دا ټول وس په باور دا په منځ کې اعلان کوم شو ودی اصل په حساب کې اومده شاملول شو چې ودی په دې کې څنګه اصل په حساب ډیر زیات کار شوی دی او د ازادۍ د ټول مبارکونو څخه تاسو ته خبرو د بری صغیر پاکو هند د ازادۍ تحریک چې کوم دی دا خدای خدمتګار وقام مستر دی د بری صغیر په تقسیم کې د مسلمان لاس شته خو د ازادۍ په تحریک کې لاس نشته تاسو دا وګورئ چې کله زموږ ستاسو مشران د اریپور په جیل کې پراته وو او د دې وطن د ازادۍ او د خپلواکۍ مبارزه یې کوله نو دا نن چې د پاکستان ډېر لوی اتلان وته خلک وایي دی د ملکه وکټوریا په شان کې قصیدې لیکلې چې زمون مشرانو خپو ته ویړی پرتې وې لاسونو ته کړی پرتې وې او د اریپور په کم کم ځای کې چې کم نه دا په سکر روړی کې ټوله ډېرې ډېرې زمین کې په جیلونو کې پراته وو نو اغی دا ثابتوره ملکه وکټوریا د ویټ ستا د استایا په دې ټول بری صغیر پاکو هند باندې د رحمت بایز ده اغه خلک بیا رانه له د پاکستان ماماګان او چاچاګان شو او چاچر دی وطن د ازادۍ او د خپلواکۍ چې کم ظلم کم جبر باغی د بیرنګي استعمال په وخت کې کېدو چې کله پاکستان جوړ شو د ظلم او د جبر هغه کړای ختم نه شوی هغه کړای بیا هم باغی باندې پاره خپل ځای باندې دا ومني چې پټه حکومت راځي تاسو خبرونه چې کله دا ومني چې پټه حکومت راځي نو د کوړي په توګه هم ماهر تعلیم شکران ادیبان راځم چې دا ماهر دا زموږ د کم تعلیمي نصاب کې دی چې دا د پښتو پښتونولۍ او د پښتنو د تاریخ صحیح ترجمانی جوړ شي وای پکې په کلم خان مسؤل شامل کړو وای پکې په نور علماء هم مسؤل شامل کړو او ډیر کار یې کړو خو چې هغه کار یو ځای ته ورسېد په دې کې حکومت به ختم شو چې بل حکومت راغی هغه هغه ټول سیزونه بیا د پښتنو د تعلیمي نصاب نه پوهېستل خبره داسې شوه چې اوس د پښتون پای سم فکر اندازه لري نه پاس کې پښتنو د خدای خدمتګار تحریک نه پس چرې عوامي نه چې په هغه ته یو واضح اکثریت ورنه کنن د دې خاورې نو په کوړه نو دا د پښتنو د دې قومي تحریک د سیاست وجره کتاب په نه کسبانی اسفندیا خان او د عمر ګرو دی وطن ته لږه وټه نن کبر 300 په ایوان کې چې ته سل کسان ایوان نبی کستا 15 د سینټ ممبران دي تر هغه نه دا څنګه متفقاتو منځوري چې تعالی خاورې دې موږ دا خبره ده چې یو خبره ده ستا خبره ده چې په پاتې تر بابړې شهیدان په والا باندې کار په کار دي دا هم زمون د تعلیمي نصاب را خبرځولې ده کدا کار نه ده شوی نو دا کار خامخا په کار دي او په دغه ځای باندې بهر کوم دی په دغه ځای یو ستر یونیورسيټي په کار ده په دغه ځای کالج په کار ده خو یونیورسيټي په ډیره زیاته خیر چې دغه د نورو کې بابړې شهیدان په یاد کې ځکه چې دا د بابړې شهیدان په نوم جوړ شي د بابړې شهیدان په نوم جوړ په کار ده په دې کې تاسو تاسو خلکو تاسو تاسو کردارونه لري کچا تاسو بیا مو کرای جوړ کړ چې هغه یو کردار تر اوس پړې سړې حیران پاتې شي تاسو کسان ته کومو چې هغه د خپل زخمونو علاج نه غوښتل هغه د ځان لپاره دا ډیر لوی احساس او یاد ګڼل چې دې زخم نه زمړ شي او په دې خبرو چې زه په دغه میدان کې چې وری دي نه نه دا چې څه څه نن د لسم اگست دا چې کوم ورځ ده نو لا په نشي دا غیر دا غم ورځ ده زماده په تاسو په اسلام علیکم مستمعین تاسو وګورئ او دا غمو مې سره شریک ویلو او خپل کوم خپل کوم ته دا یو سره خبرو کې
ډیره مینه کوم یو جهنمنه ګرام کتر کو زمونږه د پروګرام وا ختم شو بیا دا پروګرام نه د بابل شهیدان او یار کی دا په یاد کې با انده کې شان تاسو په بان سید الله ترکه پاسون ټلویزیون هر وخت با لا دی دوه سره سره یو ګرام دا دې تمام تاسو ما دې الله